کار کیله زموږ د ګټه واټه مهمه ذریعہ ده او بیا د پښتنو سیمه نه یوازې د کار کیلی لپاره بلکې د میوه د باغونو لپاره هم موضوع مکه ګڼلې شي او ځکه هو د پښتونخوا په هر سیمه کې به سمو د وړاندې د هر قسمه میوه باغونه په کثرت سره لیدې شو ولې د حکومت د بیغورۍ له امله د میوه دغه باغونه په تیزی سره د ختمېدو په لور روان دي دغه شان سره املوک د پښتنو د سیمې د پیژانګلو میوه ده او د خیبر پښتونخوا په هر سیمه کې به په کثرت سره د باغونه لیدې شو کوم چې د سیمې لپاره د لوی پیداوار ذریعه وه ولې د حکومت د بیغورۍ له امله د صوبې دغه لوی پیداواري میوه او د دې باغونه هم دا وخت د نش برابر پاتې شوي دي د کومې له امله چې د دې باغونو د مالکانو په شمول د باغبانۍ سره تړلي په زرهو مزدورکښ او کاروباریان د تاوان سره مخ دا مخکې ډېر ښایسته املوک ډېر مزیدار هغه به ده دی ډېر ښکلی به خرڅېدل مارکیټ به هم خو اوس چې کوم دی اوس د دې دغه شعر چې مرض په کې راشي چې یو پټی به دوه میاشتې ودرېدو هغه اوس میاشت هم نه ودرېږي هغه ختمېږي مخکې سره د مرض د وجې نه حکومت د حکومت چې هغه ورکولې د مچۍ چې راپیدا شوي د حکومت یو شي غور نه دی کړی انسانان هم لاړل د دې د لاسه غر کېږي او باغونه هم لاړل د دې د لاسه غر کېږي حکومت د دې اړه دا وینه چې یاره دا څه شی دی او څه شی نه دی دلته دا مچ دی پیشوی د دې وجې دا دانو کې مرض دی پیشوی نو دا د حکومت سپرې نه کوي چې سپرې کولی نو دونه وچې دا باغ به بچو نو مالکانو له به تاوان نه کو نو مالکانو له څوک چې ولي هغوی له تاوان وکړي پیشوی نو کال له بیا چېرته لي اوس چې دې باغ خصمانه شوی وي او مطلب دا دی دغه کړی وي خورې ورکړې وي سپرې پې کړې وي د برنه پېجا سپرې کړې وي نو مطلب داری باغ دانه به غټه وه خشته به وه مالکان خو د هغوی خو مثال پیسې وشوي یا دوه زره یا دوه لکه یا درې لکه د هغوی خو وشوي خو دلته باغوان چې کم دی نو باغوان غریب پکې تباه او برباد شي خبل دا خارښتونه پکې دومره دي دا مچان دومره دي چې د حد نه ورخوا دا ټوله فصلونه چې کم دی دې مچانو خراب تراب کړل مچ پکې وشي مخکې به چې یو میوه مثال په درې سوه پیټۍ خرڅېده اوس په یو نیم سل یا په شپږ شلې په دغې باندې هغه کرېټ ځي نه دا د باغوان دپاره غټه تبۍ ده ځکه چې غریبي ده نه چې د دې حکومت څه پرورش کړې وي نو زموږ د عوامو ته به لږه پیدا میلو شوې وه دا به ملتان ته تله ازرآباد ته به تله کراچۍ پورې به رسېده داسې په دې ټولو ښاریو په دې ملکونو باندې او ښه مزیدار رنګ به مو خخکولی به مو خرڅېدل به هم خرڅوي اوس د دې مچ په وجه باندې چې کم دی د دې مارکیټ لاړ ختم شو او د شبقدر په سیمه کې هم د سره املوکو باغونه دا وخت په شمیر پاتې شوي دي او د باغونو مالکان او کاروباریان د میوو د دې زیان ذمهدار حکومت ګڼي او وایي چې که چېرې د میوو په باغونو حکومت پاملرنه وکړي نو زموږ د صوبې ځمکې د هر قسمه او ښه نسل میوو پیدا کولو توان لري احمد علی خان خیبر نیوز شبقدر